بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم څلور چپټرې موږ ختم کړي وي او دغه څلور واړه چپټرې زموږ سره د بایو پورشن حصه وه. اوس زموږ سره کیمستري پورشن شروع کیږي چې په هغې کې زموږ سره 5م نمبر چپټر دی چې په هغې کې به موږ وایو ایټمز، مالیکیولز، مکسچرز اینڈ کمپاؤنډز. د دې مطالعه به موږ په دې 5م نمبر چپټر کې کوو. انټروډکشن. All the objects that we see around us are made up of matter. وی ټول چیزونه کم چې موږ خپل ګیر چاپیره اینو نو دا د میټر نه جوړ دي، دا د مادې نه جوړ دي. ګورې دنیا کې چې هر یو شی دی کم چې موږ اینو دا ټول د میټر نه جوړ دي. What is matter? میټر څه شی دی؟ Matter is anything that has mass and occupies space. میټر څه ته ویل کېږي؟ ماده. وی هر هغه شی د کوم چې وزن یو ځای نیسي هغې ته موږ ماده وایو. میټر څه ته ویل کېږي؟ ماده. هر هغه شی کوم چې وزن لري او ځای نیسي هغې ته موږ ماده وایو. Living things and non-living things are examples of matter. اوس living things او non-living things چې کوم دي دا موږ سره مثالونه دي د مادې د میټر. ګوره میټر چې دی هغه زموږ سره څه په دنیا کې هر یو څیز چې کوم دی هغه زموږ سره میټر دی. نو ظاهره خبره ده چې هغه به یا لیوینګ تھنګ یا به نان لیوینګ تھنګ یا به جانداري او یا به بېجاني. میټر از میډ اپ اف ایټمز. اوس میټر د څه نه جوړ دی؟ میټر چې دی به جوړ دی د ایټمز. دی د څه نه جوړ دی؟ دی د ایټمز نه جوړ دی. ګوره یو زموږ سره میټر چیزونه دي، یو زموږ سره میټر دی او یو زموږ سره نان میټر دی. میټر هر هغه څیز کوم چې موږ اینو او دنیا کې هر یو څیز چې کوم دی هغه زموږ سره میټر دی کوم چې وزن لري او ځای نیسي. یو زموږ سره نان میټر دی لکه مثلا فیلینګز چې کوم دي، لکه یو سړی زه وږی یم زه تږی یم نو دا زموږ سره نان میټر دی. ولې چې لوک او تنده چې کوم دا هغه خو ځای نه نیسي که نه. فیلینګز دي، احساسات دي. یو سړی وي زه خفه یم زه خوشحاله یم نو دا زموږ سره نان میټر دی. ولې چې هغه نه ځای نیسي او نه وزن لري. میټر از میډ اپ اف ایټمز. نو میټر د څه نه جوړ دی؟ میټر زموږ سره جوړ دی د ایټمز نه. ایټم از د سمالست پارټیکل اف میټر. ایټم چې دا زموږ سره څه دا زموږ سره د ټول نه وړه ذره ده د میټر. میټر چې دی هغه د ایټم نه جوړ دی او ایټم چې کوم دی سمالست پارټیکل دی د ټولو نه وړه ذره ده د میټر د مادې. We cannot see atoms because they are so small. نو وایي موږ چې د ایټمز دی هغه نشو لیدی. ولې؟ ځکه چې دا ډېر زیات واړی. نو میټر چې کوم دی هغه په میټر کې چې کوم ایټم دی نو ایټم موږ نشو. میټر موږ لیدی شو لکه دا پنسل دی دا زموږ سره میټر دا موږ اینو، خو دا پنسل چې د کوم ایټمز نه جوړ دی نو هغه ایټمز موږ نشو لیدی. هغه په نیک آی باندې په نظر نه راځي نو هغه په مایکروسکوپ باندې به موږ لیدی شو. In this unit په دې یونټ کې په دې چپټر کې we will be looking at different types of substances. نو موږ به مختلف substances چې کوم دی هغه به موږ په دې کې وایو such as atoms, molecules, mixture and compounds, their properties and uses. په هغې کې زموږ سره atoms دی، atom به موږ وایو، molecules به موږ وایو، mixture به وایو او compounds به موږ وایو او د هغې properties خصوصیات او د هغې uses د هغې استعمال به وایو. پسې زموږ سره دی ایټمز اینڈ مالیکیولز. اوس ایټم څه ته ویل کېږي او مالیکیولز څه ته ویل کېږي؟ د ایټم ډیفینیشن ته ګورئ. The word atom is derived from Greek word atomus. نو دوی وایي چې ایټم لفظ چې کوم دی دا د اټامس د ګریک ورډ نه راویستلی شوی دی which mean indivisible. د کوم مطلب چې کوم دی indivisible دی یعنی نه ښکارېدونکي. The Greeks believed that atoms could not be subdivided. نو ګریکس چې کوم دی هغو به دې خبره باندې یقین دی چې ایټمز چې کوم دی دا نور نه تقسیمیږي انټو سمالر پارټیکلز نور وړو ذرو ته. However بیا هم modern research shows that atom consists of smaller particles. نو modern research زموږ ته دا وایي جدید تحقیق چې کوم دی هغه موږ ته دا ښیي چې ایټم چې دی هغه مشتمل دی په سمالر پارټیکلز باندې په وړو ذرو باندې او هغه وړې ذرې زموږ سره څه دي؟ هغه زموږ سره دي پروټانز، نیوټرانز اینډ الکترانز چې دا درې قسم ذرات چې کوم دي دا راوځي شوي دي او د دې نه ایټم زموږ سره جوړ شوی دی. In previous grades په مخکینی کلاسونو کې you have learned about the states of matter. نو تاسو به states of matter په باره کې ویلي چې د مادې کوم حالتونه دي. نو states of matter 3 states of matter دي زموږ سره solid, liquid او gas. ټوس، مایا او ګیس. نو دا 3 states of matter دي کوم چې 5th کلاس کې تاسو ویلي. Everything around us is made up of matter. نو هر یو شی چې کوم دی کوم چې زمونږ ګیر چاپیره دی نو دا د میټر نه جوړ دی.
زمونږ ګیر چاپېره چې کوم چیزونه هم دي نو دا ټول د میټر نه جوړ دي. ما خو تاسو ته وایي چې په دنیا کې هر یو څیز چې کوم دی کوم چې موږ ته په نظر باندې راځي نو دا د میټر نه جوړ دي. If you look at a wall وی که چېرته تاسو یو دیوال ته وګورئ you will see that it is made up of bricks نو وی تاسو به ووینئ چې دا د څه نه جوړلی دا د بریکس نه جوړلی دا د خښتو نه جوړلی. نو ظاهره خبره دیوالونه چې دي یا د خښتو نه جوړي یا د بلاکونو نه جوړي. These bricks are the building blocks of the wall نو دا بریکس دا خښتې چې کوم دي دا څه دي دا د بلډینګ بلاکس دي د دیوال د دې دیوال چې کوم دي د هغې بنیادي اکایي ده څه شی دا بریکس دا خښتې چې دي دا د دې دیوال بنیادي اکایي ده یعنې دا دیوال دې خښتو نه جوړلی. In the same way atoms are the building blocks of matter نو وی دقه شانته کې دا کوم مثال چې موږ لرو که دقه شانته کې atoms چې دی building block دی د matter څه مطلب دی د مادې چې دی بنیادي اکایي ده. مطلب دا چې د ماده چې ده دا د څه نه جوړ ده دا موږ سره د atoms نه جوړ ده. دا atoms چې دا building block دی د matter. We know that an atom is the smallest particle of an element نو موږ د پته ده چې اټم چې دی دا د ټول نه وړه ذره ده د element د ټولو نه وړه ذره ده اټم چې دی which can take a part in a chemical reaction کوم چې دی په chemical reaction کې دی حصه اخلي. chemical reaction چې دی کیمیایي تعامل نو دا اټم چې دی په هغې کې حصه اخلي. Atoms of some elements can exist in fewer atomic form in nature بیا وایي چې atoms د څه elements هغه په fewer atomic form کې اوسېږي په نیچر کې. نیچر قدرت چې دی په هغې کې څه element atom داسې دي چې هغه زموږ سره په fewer form کې دي هغه زموږ سره په fewer form کې اوسېږي هغه زموږ سره په fewer form کې دي. مثلا فار ایگزامپل مثلا هیلیم اینڈ نیان هیلیم او نیان چې کوم دي کوم چې نوبل ګیسز دي نو دا زموږ سره څه دا موږ سره فیور اټامیک فارم کې دي په نیچر کې. whereas atoms of some elements cannot exist as a single atom بیا دوی چې څه element داسې دي چې د هغې اټم هغه په سنګل فارم کې نه دي هغه په سنګل فارم کې نه دي هغه په پیور فارم کې نه دي هغه یوازې نه دي. فار ایگزامپل مثلا هایدروجن اینډ اکسیجن چې موږ سره په هغې کې مثال دی هایدروجن او اکسیجن نو دا زموږ سره څه دا په سنګل فارم کې نه دي. they always combine with their own atoms نو دو څه چل کوي دو د یو شانته کې اټمونو سره رایوځای شوي دي or with other atoms یا د نور اټمز سره رایوځای شوي دي. same kind of atoms دي یا different kind of atoms چې کوم دي د هغې سره رایوځای شوي دي and form compounds او څه جوړ کړلی زموږ سره compound جوړ کړلی. فار ایگزامپل مثلا H2O2 and H2ATC نو دا زموږ سره څه دي دا زموږ سره کم چې زموږ سره په پیور فارم کې نه دي او کمپاوند یې جوړ کړلی H2O نو دا یو قسمه دي یعنې دوه هایدروجن په دې کې راوځای شوي دي په دې کې دوه اکسیجن راوځای شوي دي په دې کې دوه هایدروجن او یو اکسیجن هغه راوځای شوي دي. مالیکیول ته ګورئ مالیکیول What is molecule? Molecule څه ته ویل کېږي the smallest particle of a substance د substance چې کوم دی د هغې د ټولو نه وړه ذره which can exist independently کوم چې ازادانه طور باندې اوسېږي کوم چې ځان له جدا اوسېږي and shows all the properties of that particular substance او د دغه substance د دغه چیز کم خصوصیات چې کوم دي هغه ټول خصوصیات موږ ته ښیي یعنې ټول هغه خصوصیات کوم چې په چیز کې موجود دي نو په دې کې موجود دي is called a molecule نو دې ته molecule ویل کېږي. A molecule is formed by the chemical combination of two or more atoms اوس molecule چې کوم دی د څه نه جوړلی وایي molecule چې کوم دی دی جوړلی chemically combine کیمیایي طور باندې راایزه شوي د دوو یا د دوه نه زیات اټمونو باندې دوه یا دوه نه زیات اټمونه کیمیایي طور باندې راوځای شوي دي او دې چې موږ له یو مالیکول جوړ کړلی. فار ایگزامپل مثلا هایدروجن چې دا اوس موږ سره یو مالیکول دی H2 نو په دې کې دوه هایدروجن چې دی هغه دوه هایدروجن اټمونه راوځای شوي دي. بل زموږ سره دی اکسیجن نو اکسیجن O2 چې کوم دی موږ سره په دې کې دوه اکسیجن اټم چې دی هغه راوځي شي. کاربن مونوکساید چې دی په دې کې یو کاربن اټم دی یو پکې د اکسیجن اټم دی نو موږ له یو مالیکول جوړ کړلی. اینډ واټر H2O نو په H2O کې دوه پکې موږ سره هایدروجن اټم دی او یو پکې زموږ سره اکسیجن اټم دی نو دا راوځي شوي دي او دې څه جوړ کړلی دي زموږ سره مالیکولز جوړ کړلی.